د ننګرهار په شینوارو کې د داعش تر ماتې یو کال وروسته یو خونړی برید هغه چې قربانیان یې ډیر ملکي وګړي دي. زما تر شا د ننګرهار د غنیخیلو ولسوالۍ انګړ دی هغه چې د شینوارو د ولسوالۍ په نوم هم یادیږي. دا ولسوالۍ د شینوارو په ځینو ولسوالیو کې خورا مهمه ولسوالۍ ده، ځکه یو وخت آن اوسنۍ درې څلور ولسوالۍ له همدې مرکزه کنټرولېدلې. دا ساحه چې تاسې ته ښکاري په دې ځای کې دلته موټر بم برید شوی دی او خورا لوړه یعنی غرکه کنده یې کیندلې ده. دې څنګ ته بیا د همدې ولسوالۍ د ملي امنیت مدیریت دی. ویل کېږي چې د دې موټر بم برید هدف عمده ځای دی چې دا ودانۍ په بشپړه توګه ویجاړه کړې ده. خو دلته کومې سرچینې چې دي او هغوی دا برید له نږدې کتلی، ځینې پکې ټپیان هم دي، هغوی وایي چې په دې ساحه کې هم د ولسوالۍ دپاره مراجعین راټول شوي وو او هم په داسې مهال دا موټر بم برید شوی چې دلته د ښوونځي زده کوونکي رسخت شوي وو، یعنې د ورځې تقریبا دولس نیمې بجې وي. دلته دا ټول ملکي وګړي موټرې دي، دا چې تاسې ته ښکاري د ملکي وګړو موټر دي چې په دې موټرونو کې هم دوی ته د سر زیان اوښتی، ځینې ژوبل شلي او ځینو یې خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. خو ډېر زیات تلفات چې بیا اوښتي دي د دې برید نه یا د دې موټر بم نه لږ لرې د دې ولسوالۍ مخې ته، دا خلک چې ولاړ دي په دې ځای کې میرمنې راټولې شوې وي او دا هغه میرمنې وي چې د ولسوالۍ په انګړ کې دننه د کوم خیریه موسسې یا بنسټ یا د حکومت لخوا ورسره مرستې کېدلې او دوی دلته د دې مرستو د اخیستلو دپاره انتظار کولو. دلته چې کوم کالی پراته دي په دې وړاندې ځای کې، دلته د میرمنو ټیکریم موجود دي، د ماشومانو وړې وړې چپلۍ موجود دي او دلته کتابونه موجود دي. دا چې تاسو ته ښکاري دا د میرمنو جامې دي، د هغو میرمنو او آن دلته د انسانانو د وجودونو ټوټې پرتې دي. دا د ماشومانو د ښوونځي کتابونه دي، هغه کتابونه چې دوی کله له دې ځایه تیریدل نو په دې برید کې ورته زیان رسیدلی، او دا د میرمنو چپلکې دي. دا ټول د دې څرګندونه کوي چې د دې برید ډېر قربانیان ملکي وګړي دي. حکومت یا د ننګرهار د والي ویاند عطاالله خوږیاڼی وایي په دغې برید کې د ورځې تر پایه چې کوم معلومات ترلاسه شوي لږ تر لږه شپاړس کسان وژل شوي او د پنځوسو په شاوخوا کې نور زخمیان دي. په ټپیانو کې څلور امنیتي منصوبین دي، اته دېرش نورو کې ماشومان او سپین ږیري. برید له یوې لارې ډوله موټر څخه په استفادې ترسره شوی دی. د غنیخیلو د امنیه قومندانۍ یو افسر وایي د برید په اړه له وړاندې خبر و خو وی نشو کولای چې د دې خونړي موټر بم برید مخه ونیسي. لا په کراول کې د دې امدګي او آماده و، خو زموږ د کراول نه تیر شوی او وړاندې دا کار شوی دی د امنیت ملي دیوال ته. د غنیخیلو د مرکزي روغتون مسؤلین وایي د برید له سیمې شل جسدونه او شپږ څلوېښت ټپیان وروړل شوي، خو د دې تر څنګ یو شمېر ژوبل شوي کسان شخصي روغتونونو ته هم وړل شوي او د قربانیانو شمېر تر دې ډېر دی. ایمرجنسی ته فلحال زخمیان راوړي، موږ ته خو یې شپږ څلوېښت راوړي او د دې نه زیات دي، ځکه ځینې ډایرکټ سي تعمیر لتلي دلته شفخانه کې هم لوډ زیات و، امبولانسونو کې واچو، شخصي موټر رنجرو کې ور سي تعمیر ته زیاتلي او شلو پورې شهیدان دي. په وژل شوو کې و میرمن، څلور ماشومان او نور سپین روبیا او ځوانان دي. په ټپیانو کې ښځې او ماشومان ډیر دي. د ننګرهار امنیه قومندان ښاغلی سنایي وایي په دې برید کې یوازې یو سرتیری وژل شوی او څلور ژوبل دي. په سیمه کې امنیتي مسؤلین وایي د برید پر مهال زده کوونکي له سیمې تیریدل. نه دې ساحه کې ټول دغه ملکي خلک پراته، نظامي څوک نه ول او مکتب هم رخصت شوی. په هغه وخت کې ماشومان چې په وینو ککړ رد پتل او دې وخت کې موږ راورسېدو ساحې ته چې زنانه دلته مخکې راغلې وې د کومک لپاره، څه زنانه دی ونه سور دي ناستې وې، هغه ټولې لګېدلې وې. په دې برید کې د افغان کرکټ بورډ د لوبڅار بسم الله شینواري د کورنۍ څلور غړي هم مړه او دوه ټپیان شوي. دې کې اوس موږ شپږ کسان دي، دوه زخمیان دي او څلور شهیدان شوي، یو زنانه دوه ماشومان دي او دا بل ماشوم دی، ځکه چې دا هم شپاړس کلن و. په برید کې د ولسوالۍ د امنیت د مدیریت ودانۍ په بشپړه توګه ویجاړه شوي. د ملکی وګړو لس موټر او لسګونه کورونه زیانمن شوي. د ولسوالۍ ودانۍ ته هم زیان اوښتی. تر اوسه کومې وسلهوالې ډلې د دې برید مسؤلیت نه دی منلی. ارګ د سولې د ملي عالي شورا مشر او د سیمې ځینو هیوادونو دغه برید غندلی دی.